او سلامونه ملګرو حمید جان یما فکر کوم چې راته روغ جوړ به یو د صحت په جمو کې براته پټ یو ځل بیا ستاسو په شیشه باندې درته مخاطب یما یو برانی برانی موسم سارا ملګرو د ممتاز لالا غزل راته یادیږي چې رحیم نه کوم لډار خواره خواره سجده تر تا دې ورسی زما مست خمار سجده او دلته یو کس دی ځان توای د جنت ټیکدار یو زیړ ایمان دی ور سرا یو سو بیمار سجده او دې ساده توب خو ته به حد مزیدار کړی کنا او دې عجزۍ خو کړې به حد مزیدار سجده او اے ته هغه چې سنگار دی پرستش کړی دی اے ته هغه چې سنگار دی پرستش کړی دی اے ته هغه چې کوي درته هندارې سجده او نه مې سکار تا سره شته نه معامله تا سره نه مې سکار تا سره شته نه معامله تا سره دا شعر رانه پکې هېر شو سړیا پریمې دوا سره پس شمارې سجده سدا سې دې را کړی بخنه غواړم که سغلطی رانه پکې کېږي اخیرانه شعر دی چې ممتازه هغه نه سګره مزګزاره هم ده س ظالم وخت لري د هغې ګناهګارې سجدې قدر منو غټ اختر کې لا څو ورځې پاتې دي چونکې زه لږ وختي کلي ته راغلم ما ویل لږ به د کلي ماحول انجوای کو نو تاسو یقین وکئ د نننۍ موسم چې دی دا بیخي دا باران تاسو دا باراني موسم تاسو کتی شئ دا وریځې په اسمان باندې راخورې دي او دا تاسو کتی شئ دا شنه پټي دا نری نری هوا او بیا دا پر سکون ماحول زه به دا وایم چې اټس امیزنګ اټس انکریډیبل آی کان ایکسپلین اټ ان یو نو ان شارټ ورډز ملګرو په آسانو الفاظو کې زه دا فیلنګز نشم ایکسپریس کولی دا سکون او دا دا ماحول چې دی دا زه نشم ایکسپریس کولی که نه څنګه تاسو کتی شئ دا ورکوټې شانتې ځنګل او بیا دلته کې لاندې ښایسته پایسته اوبه بهیږي او بیا د مرغانو چڼ چڼې تاسو کتی شئ بیخي او برانه بیا وریز چې په لسمه جولای کې مې ساړه کېږي جانانه تا به څنګه هیروم ماننه کېږي جانانه چونکې پېښور خو ګوره اخیستې دی د جون میاشته خو دلته زما په وطن کې زما په کلي کې بیخي په لسمه جولای کې هم د سړي چې دی ساړه کېږي ملګرو دا لرګي مرګي مې کټ کړي وو دغه دپاره سبزي مطلب په کلي کې خلک سبزي کوي نو بیا زناورو نه او چرګانو مرګانو نه کنه او دغه نه مطلب بیزی میزی وی کنه هغه نه بیا مطلب ویړه شانتي کوي مونږ ته ویړه وایو په اردو کې وته باړ وایي او په دغه کې پته نه لګي په خوري زبان کې وته څه وایي هغې راته پته نه لګي مونږ خپل وزیري لهجه کې وته ویړه وایو کنه نو دا لرګي مې کټ کړي وو ډېر مې پکې یوړو دا یو سو راته پاتې وو دا به وړمه انشاءالله او ما ویل ملګرو سره دا ماحول شریک کړمه امید لرم چې خوښ شوی به مې انشاءالله بیا به تاسو سره راځو وخت په وخت وطن به انجوای کوو وطن ته به رنګ ورکوو خپل تصویر ته به رنګ ورکوو د خپل وطن راتلونکي به روښانه کوو او د قام تصویر به په هر صورت چې دی دنیا ته ښه صفحه پیش کوو قدر منو په غر کې چونکې ګورګورې هم پخې شوي دي او دا زموږ اجرم ښکاري تاسو ته مخامخ او ګورګورې هم چې دي پخې دي انشاءالله یو ورځ به ګورګورو لمزو هغه ولاګ به هم تاسو سره بیا شریکومه اوس درنه د خپل نزک خیال چونکې زم ستړې یم زما د کور کې روټۍ خورمه د پیازو سره روټۍ وا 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 روټۍ سره پیازو سره روټۍ نه هغې کې بیا ډېره مزه یي امیزنګ که نه او بیا به لږ اوده شمه او مسپښین به بیا فریش را پاسمه بیا به لږ ماشومانو سره سبق مبق ویمه او بیا به انشاءالله مازدیګر بیا لږ کرکټ نکټ ته وځو هغه به انجوای کوو اوس درنه اجازت غواړم تاسو به هم ستړي شوي یئ زه هم ستړی یم دا لرګي هم راته پاتې دي دا اورمه او بیا به انشاءالله چرته میلاویږو بیا به انشاءالله چرته ګپ لګوو بیا به انشاءالله چرته یو نوی ایکسپلوریشن یو نوی منظر تاسو ته راوړو اوس درنه د خپل نازک خیال په دې شعر سره اجازت غواړم چې خدای چې آدم پیدا کړ او بیا یې هوا پیدا کړه نو لنډه دا چې محبت ته دنیا پیدا کړه او د وخت
غلام یوسف رازی د وخت بادشاہ جوړیږي خدای ورته بیا سوارلس کلنه زلیخا پیدا کړه قربان ډیره مننه ډیره مهرباني چرته چې خوشاله آباد بریالی اوسئ ډیره مننه ډیره مهرباني یو ځل بیا ډیره مننه د لوی الله پامان.